دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کړو. دا د مینې برکت دی چې دغسې یو ځای کړو. ګینې ته خو فکر وکړه ته د کوم ځای او زه د کوم ځای. یو دوست د بل دوست نه تپوس وکړو چې د دوستۍ څه مطلب دی. نو هغه بل دوست ورته جواب کې وایي کمکله دا خو صرف دوستي ده چې مطلب یې نشته، او چې مطلب یې وي نو بیا دوستي نه وي. کله چې زه د خپلو دوستانو نه جدا شوم نو راته یقین وشو چې که هر څو مې دوستان بیکار وو خو د ژوند سکون او رنګیني مې د دغه دوستانو په سر وه. که کله ډېر تنګ شوم نو په خپلو ټولو دوستانو به مقدمه کوم. د تاریخونو په بانه خو به مې ملاقات ورسره کیږي. که دوست وي او که مارغه آزاد یې پرېږده. که واپس راغلو نو دوست او که رانغلو نو داسې وګڼه چې دا کله هم ستا دوست او خیرخوا نه و. د دوستانو په زندګۍ کې د هغه مالګې په شان اوسه چې په خوراک کې ښکاري نه، خو چې په خوراک کې نه وي نو کمې محسوسیږي. منافق دوست او سورې کې هیڅ فرق نشته. دواړه صرف په رڼا کې ستا وي او په تیاره او مصیبت کې ورک شي. زمونږ په ژوند کې څه رشتې زمونږ رب جوړوي او څه رشتې مونږ په خپله جوړوو. خو څه خلک بغیر د څه تعلق نه مونږ سره رشته قایم کړي او دغه خلکو ته خواږه دوستان وایي. نو ځکه خو کرن خان وایي چې